اللہ پاک فضائل صفات پکی خیو، صفات پکی خیو. مدینہ کی زلزلہ راغلا، زمکہ پا خوزیدو شوا، حضرت عمر والا خپر اپری خوا ولی خوزیگی، ولی ما پتا بانی انصاف نہ قائم کرے، ظلم میں کرے پتا بانی ولی خوزیگی. ترنن پوری پا مدینہ کی بیا زلزلہ اندر آگلی، زلزلہ ختم. وی پا مصر کی حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ شکل مصر فتح کو وی دریابو، هغه دریاب با پکال کی یو جنۍ غوښتا، پکال کی بھائی یو جنۍ غوښتا، هغه به وچېدو ښکته کېدو به، نو خلکو به یو جنۍ بناو سنگار کپڑے لکه څنګه چې ناوې لکه داسې به دلہن به جوړه کړه، ناوې به جوړه کړه، نو هغه دریاب ته به وغورځوله، نو بیا به دریاب روان شو، بیا به راچوت شو. ترسو پوری بچی جنہیں نہ وارتا وکڑی، نو هغه به مطلب ده چې بس وچ پو نه برات. حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ خط ولیکو حضرت عمر ته چې دا خو یو رسم دی، دا خو په اسلام کې نشته، دا څنګه؟ حضرت عمر خط ولیکو او حضرت عمر بن عاص ته وی چې زما دا خط په دغه دریاب کې وغورځوه، جنکۍ مینکۍ پکې ما چوي، زما دا خط پکې واچوه. پاغ خط کی دا ولیکلې سیند اے دریاب کته دا الله په حکم چلےږي نو چلےگا، او که نه چلےږي دا الله په حکم زمونږ ته ضرورت نشته ما چلےگا. حضرت عمر خط چې کړه دریاب ته وغورځېد، دریاب په موجو نه شو. یو صحابی مقرر کړو جهاد د پاره تلیو، حضرت عمر پا منبر بانی ناست خطبہ ورکی، اللہ پاک ورطا پا زرگونو میل لرے اگا صحابیو خودلو ساریہ چی دا کم دا فوج مشرو مخی تلیگیا دے جنگ کئی دا شانہ ور پس غر دے پا غر بانی دشمن راولی. حضرت عمر خطبہ کی ارشاد، خطبت پا دوران کی ارشاد فرمائی، یا ساریت الجبل، یا ساریت الجبل، اے ساریہ غرطہ ہو رہا ہے، اے ساریہ غرطہ ہو رہا ہے. اللہ پا زرگونو مل لری دا حضرت عمر اغا آواز اغا ساریت ورساو او اغا غرطہ متوجہ شو، نو برا پا کافر شانہ پہ کافر را روان. بیا اغا صحابی چی واپس راغ مدینی تا ویلے چی دسی قصوہ دا امیر المؤمنین آواز منگوا وریدو، یا ساریہ الجبل. اللہ پاک دا صفاتنا ڈک انسان پیدا کرے، کمالات صفات پا یکم محرم الحرام باندی دا غد شہادت واقعہ راغلا. ابو لولو مجوسی چیننی پا ایران کے مزار دے داغو او دی ورطا توافونه کئی دا غد مزار چی دا خودی لوی سڑے دے، حضرت عمری وجلے دے، حضرت عمری شہید کڑے دے. نو دا ابو لؤلؤ مجوسی حضرت عمر مانزتا مخی کی دو سحر مانزتا اغا وقت کی پہ حملہ اکڑا او پدے خیٹا باندے وحلو، نو خلقو چی وکتل نو رامنڈی کڑی پہ دیار لس کس آغا زخمیان کڑا پاغی کے واتا کسان مڑشو. نو بیا یو صحابی پہ کمبل واچولا، کمبل پہ واچولا، پا کمبلی کی مطلب دے داغی دا وجینا او خنجر ورسر لاس کیو چسوک بمخی راتو وحو بھئی خلق منظر راغلے غصر حسنو، نو پا کمبل راگیر کو. نو پا یکم محرم الحرام باندی بیا دا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ دا شہادت باقی آرہ غلے. اللہ پاک تی منتظر اللہ